دونه په وړه وړه خبره باندې اوس مسلمان بچی را پسی او خپل مور وجنی دونه په وړه وړه خبره باندې چې هغه اندر پلیو کې خپل پلار وجنی کم طرف ته روان دي زمان او جوان کم طرف ته روان دي زما کلتور کم طرف ته روان زما مشرا زما بس دی وخت پاتې شو اوس په دې خبره باندې ویډیوګانې جوړ اوس په دې خبره باندې چې وخو چې روري وجو واره لال سلام پاکستان سب مصروف تھے اپنے اپنے کاموں میں ذرا سی زمین کیا کھلی سب کو خدا یاد آیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ استاس و رساس و مرگر شجر پدا ہل بان حاضر یہ ٹول بخیر صحت بخ جامع ہوئے قدر مند قطون کو بیگا 10 بجے زلزلہ رالا لائن پس سے فیس بک کو لو کو نخاری و مرگری جسو نما سر ایڈ ٹولو چکم آن لائن ٹول پوسٹ نو ورکڑی ذہن کے میں سوال لا گئے سوال دا دے چے زلزلہ راشی اپت راشی سیلاب راشی بیماری راشی صحادی سوشی نظم مسلمانی وبار راضی چکل ادا نی راغل نمون با دروغم و یمون با غلام کو مون با غلطیم کو مون با بغزم کو مون با حسدم کو مون با معشوم باندے شبکت امنو کو دا مور اپلار نا فرمانی بخون کو تو اس میں پوسٹو کا تو چی دا پیخور دا سی میں جو بدبخت تا زوان چی دینو آغا خپل مور وجلے ډیر د افسوس مقام دی دا لفظ ویل زما د پاره دونه درد راکی مال پسینه کې ده به دا ډس څنګه کړي ده به دا مور څنګه وژلي دا ډیر دا غوږونه مې اورېدل نه غواړي دا لفظ دونه خطرناک دی دونه څخه لفظ دی چې خپله مور وژل حدیث شریف کې راځي چې مور په پلار ته به په اوچت اواز باندې خبر هم نه کړي دا یو وجل خوڑے اللہ ری خبر ہے یو بل روایت کے راضی چی مور اپلا دے پشا باندے اجا پوری پیادا بوتل تا دا یو خاک ادا تا دا یو خاک نشی ادا کول ہا کس بدا قیامت پوروز جنت تنش دا ہیلے دے ہا غا مسلمان کم چی دا مور اپلا پر مرمدتار نگ چا چی دا مور اپلا نا فرمانی کڑی وی اغا با جہنم کیو اغا جنت تنش دا کنی وی مور وجل و پلار وجل خورا دیر لری خبر دا دینا مخی مونگا ہوری دیلی دی چی خپل بچی پاندر پلی بانی خپل پلار وجل دا دا تغبی اس دا پیخور دا سیمی یو بدبخت را پاسی و اغا خپل مور وجنی خبرم دا وی چی خز یو دا خز مور سر جگڑا وکڑو وی مور وجل دون پا وڑا وڑا خبر بانی اس مسلمان بچی را پاسی اغا خپل مور وجنی دون پا وڑا وڑا خبر بانی چی اغا اندر پلیو کی و خپل پلار وجنی کم طرف ته روان دي زمان او جوان کم طرف ته روان دي زما کلتور کم طرف ته روان زما مشرا زما مستقبل چاته چې کو پاش کار چاته چې کادیانان را پاسي هغه د مسلمان خلاف سازش کی هاي کی زما بچی را پاسي خپل مور وجنی خپل پلار وجنی په سوسایټي کې پدې خبرو کې مونږ انخت یو سبق یی سبقو زخه یریګم زخه یریګم د کلتور د دې خلکو نو یریدم چا مونږ دې وخت پاتې شو اس په دې خبره باندې ویډیوګانې جوړ اوس په دې خبره باندې چغې وخو چې روري وجو روارې لال کو په گاون کې یو بچی سره ریب شو دې خبرو ته پاتې یو مې زما قرآن زما حدیث زما اسلام چې هغه د امن درس ورکي ادر ورولې د بایسیارې درس ورکي اوس مونږ دې خبرو ته پاتې شو چې بچی به را پاسې خپل مور به وجنی بچی به را پاسې خپل پلار به وجنی واقعیا څه ده ښځې سره جګړه شوې ده واقعیا څه ده انډر پلی کړې ده خپل رور به رور وجنی واقعیا څه ده جایداد دی کور دی بینک بیلنس دی زه خو زما عقل بند دی ما سره الفاظ نشته چې په دغه باندې زو ما هغه الفاظ راولم د دې الفاظ به استاد سری د دې الفاظ به عالم سری د دې الفاظ به د معاشري هغه ښه غړو سری کوم چې ستر مشران دي ځکه چې زما په خپو کې پیړی دي په لاسو مې خطکړی دي او په ژبه مې تاله ده فیصله په تاسو باندې ده چې څه کول په کار دي زما د معاشري د سیمې بچي دپاره د ښه مستقبل دپاره څه کول په کار دي خپل رول لا یا چې زړه ورکړي د الله په امان.